وپوزی آشنا په وزیرستان کې می کورونا دی منګ سلیمان خیل دا مسعود زمون ګورونا دی وپوزی آشنا ورونو لکه څنګه چې موږ پر دې سټیج باندې د پاکستان ریاست یا د ریاستي ادارو یا د پنجابي قوم په نامه باندې د پښتون قام سره د وختونو ظلمونه بیان کړله نو دا ظلمونه زموږ سره ولې کېږي دا د بمانو دماکې دا غوا برای تاوان دا جیلونه دا مکمله سیستم ظلم و نظام د پښتون قام سره ولې کېږي دا یو سوال دی چې پښتون قام پر یو داسې خطه باندې پروت دی چې د قدرت د طرفه څخه 40 ګنټې ایر کنډیشن پکې چلیږي د دې ټول وطن د اوره ډک دی په پښتون قام په وطن کې ډېرې یخې اوبه پرتې دي د ده یو ګیلاس اوبه د فریج محتاجه دي د پښتونخوا وطن ځنګلونه د پښتونخوا وطن نعمتونه د پښتونخوا وطن خزانې په دې وطن کې دی د هغه قبضه کولو دپاره د پښتون قام سره ظلم کوي د پښتون قام سره جبر کوي پښتون قام د دې خپل وطن بېزاره کوي پښتون قام د دې وطن پاروي د پښتنو ځوانان چې په جیلو کې ناست دي علي وزیر چې په جیل کې ناست دی علي وزیر په جیل کې د پښتون قام مقدمه روانه کړې ده علي وزیر د پښتون قام د کوم ظلم کوم جبر روان کړی دی د دې مقدمه روانه کړې ده انشاءالله په سند کې به علي وزیر د پښتون قام دا مقدمه ګټي به تاسو ته خواست کوو موږ پر دې ټولو مجلسونو وکړه موږ ته څه کول پکار دي د دې ظلم مخ به موږ څنګه نیسو د دې جبر مخ به موږ څنګه نیسو دې ته به موږ اتحاد کوو دې ته به موږ اتفاق کوو دې ته به موږ یو زورور تنظیم جوړوو دې ته به موږ کلي په کلي ځو کور په کور به ځو هر سپین ږیري ته به جولۍ نیسو هر ځوان به ته به خواست کوو د وطن هغه سپین ږیرو ته چې د قومو مشران دي د وطن و علما کرام ته خواست کوو د وطن و طالبانو ته خواست کوو چې موږ یو قام یو یو قبیل یو دلته چې کومې دا شیطان خانې د کیلو په نامه باندې جوړې دي دا زموږ په قام کې چې شیطانت کوي لاس واخلئ د دې څخه راسئ د خپل قام سره ودرېږئ راسئ د خپل وطن سره ودرېږئ آخر مرګ راځي آخر مرګ خامخا راځي زموږ دا ایمان دی زموږ دا یقین دی په دې باندې به موږ سر خلاصوو مرګ دوه قسمه دی یو مرګ د بېننګۍ مرګ دی د بېغیرتۍ مرګ دی یو مرګ د ننګ مرګ دی د عزت مرګ دی موږ د عزت و مرګ ته توجه ورکوو موږ د عزت و مرګ ته ترجیح ورکوو د بېننګۍ مرګ نه غواړو اتحاد به کوو اتفاق به کوو په خپل قام به ګرځو په خپل وطن به ګرځو یو داسې مضبوطه تنظیم به جوړوو زموږ ټولې مسلې به زموږ د تنظیم د لارې حل کېږي کور ودان خدای مې آباد لره بد به مې ښودلی و دښمن ته د پښتون وای چې په مخ کې مې خنډ نه وای دا یو څو نااهله پښتانه